دا د اور د پیسی دی په مطلب باندې نظر وی نو زکه محبت ل خپل مرام پات کیږي زما د غریبین چې خبر شینو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پات کیږي زما د غریبین چې خبر شینو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پات کیږي نو سوم چې د خپل په محفل باندې ورزم زړګې په کې زمانه سریام پات کیږي